سلامونه، نیکې هیلې، احترامات او نیکې پیرزونې. زه انور علي کامیاب تاسو ته په خپل یوټیوب چینل انور علي کامیاب کې په درنه مینه هرکلی وایم. ما ستاسو دپاره نن یو ځل بیا راوړې ده ډېره زبردسته او زړه راښکونکې شاعري. تاسو یې تر اخره وګورئ، لایک یې کړئ او په کمنټ کې خامخا ووایئ چې ستاسو دپاره دغه شاعري څنګه وه. خو ستاسو نه یو درخواست دی چې دغه لینک د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که تر دې دمه مو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو یوټیوب چینل انور علي کامیاب خامخا سبسکرایب کړئ، ولې چې موږ ستاسو دپاره هره ورځ کوشش کوو چې همدغه شانتې ویډیو راوړو او تاسو ته یې در ورسوو. وخت مو نه ضایع کوم، پرېږدم مو ویډیو طرف ته تر اخره یې وګورئ. ښاد او آباد اوسئ، کور مو ودان. داسې دغه دی چې مالیار صاحب د وختي په یو شعر کې یو دغه راغی نو ما ته یو خپل نظم رایاد کړم، زه به هغه ووایم ځکه چې ما ته دا یادول ګران دي او زه د کتاب نه ډېر نه یم. نو هغه داسې دی چې شاعره ستا هر شعر کې ستا د خیال ترجمانی ده، شاعره ستا هر شعر کې ستا د خیال ترجمانی ده او شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. شاعره ستا هر شعر کې ستا د خیال ترجمانی ده، شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. او شاعره ته په خپله عکاسي کوي د ځان، شاعره ته په خپله عکاسي کوي د ځان، شاعره د چا زلفې کې وریځي د اسمان او په ستورو کړي تا د چا د حال ترجمانی ده، شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. او شاعره ستا په زړه کې تا ته کېږي یو الهام، شاعره ستا په زړه کې تا ته کېږي یو الهام، شاعره دا په تا باندې الله کړی انعام، او شاعره تو نیک نام یې چېرته ځان نه کې بدنام، او شاعره کړي تا تل د جمال ترجمانی ده، شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. او شاعره ستا په شعر باندې مړې ویني ژوندی کېږي، شاعره ستا په شعر باندې مړې ویني ژوندی کېږي، شاعره ستا په شعر اوده قامونه راویښیږي، او شاعره ستا په شعر باندې قامونه را لړزیږي، شاعره ستا په شعر کې د جلال ترجمانی ده، او شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. او شاعره ستا شاعره شاعران خو قلمکار وي، شاعره شاعران خو قلمکار دي رهبران دي، شاعره ستا شعرونه تاریخونه گواهان دي، او شاعره ستا شعرونه خو لالونه دي مرجان دي، او شاعره پیرو کې ستا د لال ترجمانی ده، شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. او شاعره ډیر قامونه تا ته وایي د قام جبه، شاعره ډیر قامونه تا ته وایي د قام جبه، ستا جبه د شاعره د ادب احترام جبه، او ستا جبه د شاعره د شعور د کلام جبه، او شاعره ستا په شعر کې د هر سوال ترجمانی ده، شاعره ستا په شعر کې د هر سوال ترجمانی ده، او شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده. او شاعره د شعر جبه کې د قام نماینده یې، شاعره د شعر جبه کې د قام نماینده یې، د قام د بام په سر د قام د بام نماینده یې، په قام د یو الزام د انتقام نماینده یې، او شاعره ستا د شعر خطوره ډال ترجمانی ده، شاعره ستا د شاعره د شعر جبه کې د قام نماینده یې، د قام د بام په سر د قام د بام نماینده، په قام د یو الزام د انتقام نماینده، او شاعره ستا د شعر خطوره ډال ترجمانی ده، شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده.
او شاعره که شاعر یې نو ادب به در پکې وي شاعره که شاعر یې نو ادب به در پکې وي شاعره څه ادب د خپل منصب به در پکې وي او کرم محمد کرمه د لقب به در پکې وي کرم کې د رحم سره سیال ترجمانی ده او شاعره کړي تا ښه د کمال ترجمانی ده